اسلامی لارخوانی حسد کله کله دورونو په منځ کې یو ورور یا یو ورونه د خپل ورور سره حسد کوي. د یوسف علیه الصلاه والسلام قصه تاسو نه پټه نه ده. د هغې ورونه راپاڅېدله، ویې ویله چې دا یوسف او د ده ورور زموږ پلار ته ډېر ګران دي، او موږ قوت والا یو، موږ پوره ډله یو، موږ سره دونه مینه نه کوي لکه یوسف او د یوسف ورور سره چې کوي. نو هغې دپاره یې مکیده او چلو فریب جوړ کړه، ویې ویله راځئ دا مړ کوي او یا یې چېرته د مخې نه پناه کوي، نو بیا به تاسو پلار ته ګران شي، دا به د هیځ ځای نه لرې شي. هغه چې یوسف یې واخېسته او هغه کوهي ته ورته و، او دوی خبر نه دی چې د دوی حسد او مکیده د یوسف دپاره د بادشاهي لار ده. د هغه ځای نه لار کولاو شو، او د هغه ځای نه لاړ مصر ته، او عزیز مصر هغه واخېسته، او بیا د هغې نه وروسته هغه بادشاه جوړېږي او وزیر جوړېږي. خو دوی ورسره حسد وکړ، او د حسد په نتیجه کې هغه د مخې نه لرې کړه او کوهي ته یې ورته و او ختم یې کړه ورونو. دارنګه د حسد ضرر دا دی چې دا د یهودو صفت دی ورونو. قرآن کریم کې بار بار د یهودو د صفتونو نه یو مهم صفت دا راځي چې دا ډېر حسدناک قوم دی. دوی چې د مسلمانانو سره څه تعامل کوي هغه د حسد د وجې نه کوي. قرآن کې الله فرمایي ود کثیر من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ایمانكم کفارا حسدا من عند انفسهم. ډېر اهل کتاب مینه لري چې تاسو بیرته د ایمان نه وروسته مرتد شئ او کافر شئ. دا ولې دا مینه کوي؟ حسدا من عند انفسهم، تاسو سره حسد لري چې دا ولې دا ایمان راوړی دی، زموږ نه جګ شوي دي، دوی هم باید راکته شي او بېرته کافران شي. نو حسد ورونو د چا صفت دی؟ د یهودو صفت دی. ډېر آیتونو کې رب العالمین د هغوی په صفتونو کې یو صفت شی ذکر کوي، حسد ذکر کوي. ورونو حسد دا د ابلیس صفت دی، مخکې ذکر شو چې اولنۍ ګناه چې هغه ابلیس کلی ده هغه حسد یې کلی دی. او حسد د تکبر نه پیدا کېږي چې انسان کې یو کبر وي، لوی وي، د بل چا هغه غټوالی لوی او د هغه عزت هغه په زړه نه سلا کېږي. ټول خلک باید د مانه په هر څه کې لاندې وي، د مانه په عزت کې، د مانه په دنیا کې، د مانه په مالدارۍ کې، د مانه په علم کې، وظیفه کې، زمانه کته وي، مانه بره سړی نه وي. نو هغې کې تکبر وي، او د تکبر نه وروسته بیا هغه سره حسد پیدا کېږي، کینه او بغض پیدا کېږي. نو دا د ابلیس صفت دی ورونو چې هغه د آدم علیه السلام سره حسد وکړه. درې نوي یوه څپه.